امام زین العابدین رضی اللہ عنہ دا حدیث روایت کی خپل پلارنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ او امام حسین رضی اللہ عنہ علیہ السلام دا حدیث روایت کی خپل نکا مبارک حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا او دا حدیث تے دا بحقی شریف امام بیحقی دا حدیث پا بیحقی کی روایت کھڑے دی حضور مبارک سے فرمائی من اعتکف 10 فی رمضان کان کحجتین وعمرتین حضور مبارک سے فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چه ہر اغڅوک چې کوم یو انسان د رمضان کریم په اخیرنه عشره کې لش پی د الہ العالمین د رضا لپاره اعتکاف وک او په هغه کې الله لعب او چټي خبره او غپ شپ او چټي واترا ننواتا او دا کیسه او نکړي عبادت ته پکې وک حضور مبارک فرمایي چې دا انسان دا سه شو لگا دو قبول شوی حجونه او دو قبول شوی عمره چې کړي نبی رسول کان کحجتین وعمرتین د دو د قبول شو حجو ثواب د دو د قبول شو عمرو ثواب دغه انسان لپاره دغه لسو اخیرنه شپو په اعتکاف باندې ور کوي سبحان الله